د سلام په وړاندې کولو سره هر غړی خبر ته ښه راغلاست. وایاند ثانیه مجددي د بغلان والی وای د بورکی پولیس والی کې چې د زلزلې له امله د هغه کلي وګړو نیم نفوس چې د خاورو له او تیګو لاندې بند پاتې ول له منځه تللي دي. په همدې حال کې تېره ورځ ناوخته هغه احد چې د کابل څخه تللی و د سیمې څخه یې لیدنه وکړه او د دې پیښې قربانیانو سره یې د مرستو ژمنه وکړه. دغه احد وایي د نقدي مرستو سربیره به د دې زلزله ځپلو ته نمرې هم توضیح کړي او همداراز به یو کلن مصارف هم ورکړي. خو دا ټول په داسې حال کې دي چې د اویا تنو څخه زیات د دې کلي اوسیدونکي د درې ورځو راهیسې د خاورو او تیګو لاندې بند پاتې دي. دولت او ژغورنې ډلې نه دي بریالي شوي د وګړو جسدونه د خاورو لاندې څخه راوباسي. اما قسمی که ما از قبل بر رسانه ها گفته بودیم که ما بین 20 تا 25 خانه ایجا زیر آوار شده، ولی که ما از نزدیک دیدیم اظهارات مردم به مو منوار است که گویا ما بین 20 تا 25 خانه ایجا زیر آوار شده. و طوری که شما میبینین اگه یک تعداد مردم در مکتب رفته باشه، اطفال و یک تعداد مردم برای کار رفته باشه، با واسطه از هم شاید بیشتر از نصف نفوس باقی مانده در ایجا بوده و نصف نفوس آدم شده میتونه که بیشتر از 50 نفر محاسبه کنه. ما 50 دانبانی بر هر شهید میدیم و 20 دانبانی به هر خانه که تخریب شده برشان میدیم و بر زخمیایش بین 10,000 تا 15,000 انشاءالله کمک میکنیم. د مزار شریف د حوزوی روغتون یو شمیر کارکوونکي د خپل میاشتنی تنخوا څخه سر ټکوي. دغه کارکوونکي د دې روغتون چارواکي پر بد چلند تورنوي او وایي د درې میاشتو راهیسې خپلې تنخواوې نه دي ترلاسه کړې. دغه کارکوونکي خبرداری ورکوي تر هغه چې خپل حقوق نه وي ترلاسه کړي خپل لاریونونو ته به ادامه ورکوي. په همدې حال کې د مزار شریف د حوزوی روغتون مشر د کارکوونکو ستونزې مني او په نږدې راتلونکي کې د نوموړو د حقونو ورکولو خبر هم ورکوي. چطور کنیم ما مردم؟ کرای اولی میتیم، مصرف برق میتیم، از کجا کده بیتیم امیره؟ امیره که دولت ماشی ما رو نتا ما از کجا کده بیتیم برادر؟ چهار ماه شده ره، این ما اینه چهار ماه بیشه. مسئله این بی مشکل است که ماشی که از بودجه آدیجی میه، تخصیص پیسه که از بودجه اکشافی میه و این در آخرها اینجا حوضه هست. یه مسئله از این مشکلی تنهای از این سال نیزده هر سال از بودجه اکشافی ماشی در آخرها ما اینجا حوضه میه. تیره شپه ماخام دو ځان مرګو د بغلان په ولایت کې پر یو کور کې ځانونو ته چاودنه ورکړه، خو په دې پیښه کې بل چا ته زیان نه دی رسیدلی. د اروزګان د پولیسو ویان فرید عایل یک تلویزیون ته ویلي دي دغه وګړو هغه مهال ځانونو ته چاودنه ورکړه چې سیمه د پولیسو له لوري کلامند شوې وه. د نوموړي په وینا چې د نوموړو کسانو د استوګنې ځای څخه یو شمېر چاودېدونکي توکي هم د پولیسو لاسته ورغلي. د کونړ په ولایت کې درې پاکستانی ترهګر د ترهګری زکړنو په تور ونیول شول. د ملي امنیت عمومي ریاست د خبر پاڼې په خبرولو سره وایي دغه وګړو هوډ درلود چې د نوموړي ولایت په وټپور ولسوالۍ اړوند ځانمرګي بریدونه ترسره کړي چې د ملي امنیت د کارکوونکو له لوري ونیول شول. په خبر پاڼه کې ویل شوي دي چې دغه وګړو په خپل جرم هم اعتراف کړی دی. د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین مخالفینو یو ځل بیا د پوتین پر ضد لاریونونه وکړه. زرګونه کسان چې د روسیې د ولسمشریزو ټاکنو له پایلې څخه ناخوښې دي پرون د نوموړي هیواد په پلازمېنې مسکو کې سره راټول شوي وه. د ولادیمیر پوتین دولت یې په جدي توګه غندلی دی، خو ولادیمیر پوتین دغه لاریونونه د تفرقې د ایجادولو او د روسیې د تضعیف کول بللی دي. دغه لاریون کوونکو دولت په ټول ټاکنو په لاسوخنې تورنوي او د ولادیمیر پوتین د لرې کولو غوښتونکي شوي او همداراز وایي باید ټول ټاکنې د سره او په یوې ازاده فضا کې ترسره شي. دا د دې مهال خبرونه. له پاملرنې مو یوه نړۍ مننه.